فرض کا حالات خراب دل منگا هغه خبرې کړي کمی خبرې چې من د خپل کور د خپل خاندان د خپل بچو لپاره کړي دا زموږ ایمان دی چې هغه من د خپل عوامو لپاره د خپل وطن لپاره کړي ستاسو ته مخې او ورکه خبرې نه دي من د خپل عوام چېرته تنها نه دي پرېښودي او نن دا ډېره غټه مینه محبت دی چې الله پاک دې زموږ سواد زموږ خلوله نور مې زتول کړي چې په 2013 کې د عمران خان سره د هغه پیراریانو سره یې کومک وکړو دوی په 2018 کې عمران خان سره د عمران خان د پیراریانو سره کومک وکړو سمبیانو ته بېرته ور ولېږل بیا په درېمو کې په 2022 کې چې کله بلیات الیکشن شروع شو او بیا هم لکه ریژنه خاص کړ داسې په جمع راووتل زما خویان دي زما مشران زما نوجوانان خاص کړ او ویل یې وټورکو او اکسیډنټ خلک زموږ په تحصیلو کې په پولیس کونسلو کې کامیابي حاصل کړه او وټل نو ورنۍ خبره خو زه د هغو د زړه له کومې نه شکریا ادا کوم د خپل سوار ته مامو د کمیشن نه مامو د پښتنو چې په باندې درې درې دي ما دوبو زما د خپل رب العالمین نه زما د خپل رب العالمین نه خپل الله نه د امید دی چې انشاء الله تعالی را روان الیکشن کې به زموږ عوام پښتانه خاص کر د سوار خلک په بیډ او د عمران خان په ټیم باندې بیا یو پیرې دي وس په موږ باندې دوی کې ما دوبو مګر کی ژوند تور وسو الله فیصله وکړه الله په مری فضل وکړه ټول الله فاتي ستر کوم د ریخ په کوم نه لاسه مګر سم یان ته ولې ورو د دوم شو هغه چې موږ څه کوي ځکه چې یو سړی خپل څو کیدار سره کی د دې لپاره سره کی چې یو زما د کور څو کیدارې کوه زه به شپې خوب کوم زه به آرام کوم ته به ما ته به ولاړې چې ما ته سپورې شي ته به مانته نقصان نه شي دا غدا دی د منیجر جوړ دی زخ بلد یوټی د سیات د صوبایي سبلی د منبر په سیات د ریجن صدر یف د پی ټی ای د هغه په سیات باندې خپل قوم ته نن مخه مخبوط چې واسه کوي مونږ چې تر 2013 کې راغلو الحمدلله لا لا شکر دی الله پاک مدد وکړو مونږ نه پوهیدو او رلی کوم زمو ری سم دی ډیر خفه وو په اخر کې ځان ته ډیر پوه کوو ځان ته ډیر قابل دی مونږ ته قابل دی مونږ ته ډیر پوه وو ډیر غړ غړ خلک ته غړ غړ پلان ځم دي مونږ ته ډیر غړ غړ خلک وو مونږ ته ټول نو ماشینې کمزوري خلک وو اجزانان خلک وو خاور نه جوړو خاور له وزو ځکه چې بچیا کې اجزي الله اسمان ته خېدي بچیا کې تکبر ضروري الله دې زوږی تل ته اجزي مونږ کې اجزي ده مونږ خاصار خلک وو مونږ حکمرانی نه لګړي مونږ خاتمي کوي سواد تبا برباد کړو ته الحمدلله یو یو ورچې په تاسو ځان سره نور کوی چې سیاست عبادت ګڼو زموږ ته خان سي زموږ اسلام موږ ته درس راکړي چې تاسو کله د قوم مشران شوې نو تاسو مثال د بلار دا هم مثال د بچو دی په دې د الله لا بلا خوشاله یو چې هم د قشن سوچ فکر او پرې الله زموږ کار واستي څنګه کاري واستي تاسو ته د مخکو نن تاسو کبي خبرې چې زه کوم او باندې کې یو در اوسه کې شو نو زه خو دا ول د اسلام د غور کوم چې الله د روزن زما دشمن دی وازی او ځکه عزت ذلت د الله پر اساس دی الله با کوئی زه د روزن لا زه کی نه والا زه بغض والا بلیم لګول والا عزت نو لا لا الله با دغه زه چې نن څه خبرې کوم الحمدلله دا دوی کوم چې رښتیا چې خبرې کوم ټیک تا خبرې کوم چې څوک یې کوي کنه منګا ډیګری کالج منګورا من جانځي کالج په 2005 ځلې تبا کړو په 2004 کې په 2014 کې ما کا شروع کوم تاریخ وو ته تاسو ګورئ په 2005 ځلې جیل تبا کړو زموږ سواد خلک په بنیر کا او دیر کا تی ملګری پد الحمدلله هغه جیل خدای پاک زموږ لاسه په دې عوام د برکت وشو جانځي کالج وشو بی اس کالج وشو بل کالج دا لکاو الحمدلله سیدو تمہارا او پرین پالی ہوا اس کو اخون بابا کے مولا سر 20 یا سر کم نیس زیادہ زمان کا غستی دیگر سر کی یا بجوک شید بیاد شپیشل ایڈوکیشن زمان دا کم مازوران شپیشل ایڈوکیشن سکول نو کل پرین پیو جنا رستو کل دا بجنا رستو الحمدلله زبردست با سیدو کی نیرو پونسل کی مولا تنور کنالا کی بہترین سکول پلس اسٹر شروع کرا لے او انشاءاللہ بیر دستی تیر شید بی اس کالج منگا الحمدلله جوړ کړی په ایجوکیشن کې والی سوات
چې کوم یو کالج زمونږ ماشومانو بچو د جنکو لاغې نه بعد په دې دومره په سبسټینین ډوله تر د 2023 پورې د بل حکومت ماته هیڅوک نشي کړی. خدای پاک رحم وکړو د جنکو کالج مونږ نړۍ بل کولو کو پرین باندې راسته د بشلې کې هغه هم یو پټه کارنامه ده. دغه شان چې څومره سکولونو هغه ما دغه کله واړه واړه کمرې پکې مونږ پکې نور ورژیکل جوړ شو درې څلور چته یو جوړ کړی اغم زکه چې موږ نورګنه زما کولې کمنه زما کې هیڅ کار زما سره یو آپشن چې موږ درې درې سره ورته لوڅه تا د ډېرې سونو جوړه اغم موږ کو ډینټل کالج الحمدلله کار روان دی د به اډوكيشن کې په میډیکل کالج کې کار وران موږ وګو د به اډوكيشن کې شو هل تر ازم په هل کې 230 سیاسي کمې سره زیاتې موږ دا کم نوې سپټال چې شروع دی په ډیټیل سره نظم په دومره خوې موږ د صبح حکومت نه راوستي دي او هغه څنګه په دې سپټال د ګوري نن پکې هغه ماشين بریدا تاسو لا شي د ایم اس ته تاسو ورته ټیکنیکل خلکو ته تاسو ورته چې بس پورا صبح کې ورته ټول نه ټاپ ماشين بری دلت پرته بیا دا ری سره سره موږ غیر سپټال نه شروع کړل دي کاګل سپټال نو نه جوړ شو شروع کړل دا تاسو موږ ورې ازرا باندې موږ ما ټکړه کار په سپټال سٹارټ دي دا شان کابل ته لاشي د ماشومانو زبردست سپټال شروع دی په کې کې یو سپټال دی هغه دم په سوال کې شروع دی تاسو موټر وای ته وګورئ تاسو د کالم وګورئ تبا پر پر تو هغه ته وګورئ زمونږ لنډا کی روډ سن کو مونږ چې لنډا کی تر د خپل په اکاډمي وي وي چې خپل سوال ته بیا روان یو سوال خلکو ته سوچ کلا ور نه کیلو زه خپل باندې چې څومره چا سره ملو دوه یو سوال خپل پولیس مکو خو خپل په اړه په لنډا کی نو نه وګورئ په تاسو ته تاسو ته د سوال حالات هغه خپل په کوم زمونږ د لاس جوړ کو دا شان کالم وګورم ته وګورم موټر وای ته وګورم ملم جبې ته وګورم ملم جی ته مخکې تل نن سړی دا شي څنګه زبردست یو ماحول جوړلې دا د چیف منسټر زمونږ د محمود خان برکت د دې پی ټی آی د دې عوامو چې په مانی درې پیر اعتماد کړی دی موږ هغه له درکې کړو بیا نن تاسو وګورئ د سیټ کار په باره کې وګورئ چې مالي او پرستا او ته دې سپر سمو بیا چې کړو دوباره زمونږ وګورم راغلې سو په سو باندې هر کوټه کمالدار دی که غریب دی هغه دا سیټګار په جیب کې پروت دی مطلب دا چې لاس پکې کوي ښه زبردست درکوي نو زه وایم چې تاسو دا کوم تېره چې ورته پاړکیانې دي دا یو ترکته کوي د سکسیډنټ کې والي والي سوات حکومت پاکستان ته باوره کړی دی او زه دلته ښه په سړو دماغو په مینه محبت په چیلنجونو په سپکوالي نه دی که تاسو زمونږ پرکار کړی چې موږ کوم پناه کال وکړو دا کیلې په یو تل کې زموږ دا وبره کوي دا کیلې ان شاء الله تعالی ستاسو د 40 سنه د ځکه اثر راځي یا سره سره پاس راځي ان شاء الله تعالی زه تاسو ته مو سیاستونه کوم د کار نو ستیاو ته وګورم اګریګاتس د نو ستیشو ورو دا انجینیر نو ستیشو ورو دا استراک نو ستیشو ورو دا ما لیکلی نه دي دا څه زما په کوپره کې دا دی ان شاء الله تعالی زه چې بیا ټول دا رونه ټول لور او تاسو ته خو بیا موږ غریب مسلم موږ ته د اندازې تکلیف وځي چې کله پټیره کړه زما په دې ربا د ملګابا د ګمبټ پیرې خلک دا اوري دا به ډېر ټکو خاص کر د کارګل دا کم چې د مان کوټ ته د ورو تر ته بل څه وبل نشته وبل نشته او په باندې شو ورکول الله ورته ما یې ته ویل چې کوه هغه ته الله پاک په ورسه ولې دي او دا غي سره سره ما په بل په وو باندې بل کار شروع کو په ګریو کې سیم باندې 2014 د 2014 کې زخلې کا په 2021 کې کامیاب کړم دا شي او د ګریویټي سکیم نن دا شل ایر ګروپونه په پردې او الحمدلله په ای کار شروع دي زما کوم پیسې ورغړې چې دا خوازخېلې نه ما منګوري تا د پاکي صفا سوترا 136 کنا زما کا من التا رستي التا فلټر لګي التا بس بهترین ټانک لګي التا بس ټول کیږي التا بس صفا کیږي او 48 انچ په پم منګوري تر راځي ټول خلک چې څومره په کې دي باندې چې دي دا اوس چې شو مخې باندې دا و الحمدلله چې اوس نه دي د دوکرو وس شفا صفا فلټر ورغړي دا زموږه یو ډېر غټ کارنامه ده او چې څوک سوې هغه ان شاء الله تعالی مو بخل سفر کو مو بخل کار کو حالا د دې تاسو ګورې د مراد خبرو ګورې چې هغه د سواد په صورت په ځای راځي او ټیم چې دې تللې ده او ټیم د ډایرکټر دا شان چې منیسټر سي دا شان د ګور کې سي باندې ما ته په جګړه کې ناسي هم کمیټي کې ناسي هم په تخریب کې کړه ما د خپل سي مطابق خبره کړې ده چې ولنه ګولې په پښتو کې کېم لګي دا په ټیم ولګي دا په کار ګناو ولګي ځکه چې دا قوم زما بچی دي ما سخت لري ما تکلیف لري ما د ما کې لري ما 2000
5 دي دره ما 2004 دي دره ما 2007 دي دره ما 2008 دي دره چې دا به د ما کې کې دي د ته په مونږ زما خویان دي تاسو ګوري تاسو ګوري زغلم دنیاوي کون دي ناس دي زما هغه مشومان ته زیا یا ګرنه کوم کوم چې د سلو په زو کولو چې د موږ په سوال باندې اور بلی دي زما په سوال باندې تبهي شروع زما په چوکونو کې مخلص پانس کېده زما په چوکونو کې به چې پانس شوبه به وتر خلک نوجوانانو خاص کر تاسو کم ټایم کې نن سبا د 22 سال مشومانان دي هغه وخت مشران ته پوسټ مې راوړل زکه چې یو شرک سات به مونږ کوي مو مشرک کسان یا سر کسان یې غمال کوي نه چې اوس دې سند را الحمدلله لا لا شکر دې مونږ د خپل سواد ته پاره د خپل اسلام ته پاره د خپل ملک ته پاره په ځان قربانو په لوینه تو او ان شاء الله تعالی د عمران خان سره چې کوم کلاړیان دي د نوجوانان خاص کر مشران د دوغان لري ان شاء الله تعالی عمران خان دا غو کلاړیان را سنسیر خلکو لا سوک مونږ د ماته نشي وکړي خبره ما خبره کوله به چې زمونږه سی ام سی با د کوا په ورځ باندې په پوهه په دې شات څو په برازیل شان الله تعالی او بهترین زه خپل عوامو ته ځکه چې موږ بهترین یو پلان او ډیولپمنت کرا کړل دي سی ام کارت دې دا شان دې نور دنیا سیستم دې نو اړ کې به موږ په پوهه په دې شات څو په شان الله تعالی موږ ورته او تاسو کوم چې لو برشر دومره لرو چې د سېدو کې چې لو برشر وښتي اما کوم شي زمو په مقام باه کې په ګمبت مې راکې په مقابات کې یو اندازه دا خنرو باندې دا ټول به ګوره سره کې په ځندلې کې وو ځین چې دا نو کو ټول اسره فارسي خاص کر په دسمبر کې په چلوره کې په خبرې کې هغه باندې اخر کې مدو یې مچ مونږ د چې په سر د ژوند په کومه شکر یاد کو چې جیمز نو تا تریا د کو جیمر او خپل ټول او په موږ ویټینګ کو به وېسو وګستې منځو شو اغه په یم د بزین راو د 2001 کې د سمبر کې مونږه کار شروع کړو او خدای پاک په 2022 کې هغه کار کړو په نن تقریبا 99% 98% خلکو ته اغه ګیس کور تر سیدرې زمام خو یاندې زمام بیاندې زمام شران اغه دوه غالې کې کړې چې په دسمبر کې نور کې اغه ګیس کستر ولې درې نو درې مېشتي اغه ته نو پرسه په ټول ملک کې پرسو په نور خبرې چې تاسو تفصیل باندې خبرو کړه لکه په دې خبره کې شک نشته چې یاره تاسو دې علاقې کې کوم سکولونه کالجونه صحت مراکز دا کلی د ډیلو کار وکړای خو تاسو باندې کوم خلک تنقید کوي نو هغه تاسو بدري تورونه لګی لکه انسان باندې لګی یو ویل زم دا لګی چې عرف د لکیم سیبا او دغه د خاندان په اساسو کې پتیرو لسو کالو کې ډیر لوی اضافه شوی او به شری حساب کتاب کې نو هغه تاسو ته عرف د لکیم سیبا مخکې دي سیو نن دې سپوز یو خو د دې خبرې لګ جواب ورکړي چې دغه بارک تاسو وایي دوی هغه تاسو د تور لګی چې عرف تاسو خپل خپلوانو له نوکریانې ورکړي دي او هغې وبرتې کړي دي او باقي نوکریانې خصې کړي دي دې خبرو لږ وضاحت زموږ په د ام بي اې پیسې خبرو کوم تا زما پیسې نه کوم د سوپرلان او د سوپیتر نه علاوه زموږ په خیال چې بل سره زموږ سره په اختیار کې نشته زموږ ګیست دی دغه دی او سوپر او سوپیتر د سو خصې او سو په مته سوپر غري چې سوپر چې اوس لکه کړه زه افسوس خبره نه کوم کنه هغه خلکو ته چې اوس لري سوپرې کې د سوپرې نه مثلا سره چې سوپر ته زما دغه یو جارو نو زما اثر به سي دز در کې زرا دا زما ایمان دی یو خبره مې اچو هاي اوس لري سوپر باندې لګور ما ته ته ویل چې دروځم الله پاک کوئی زما دښمن نه نو زنا دا و اوس تر راته پته نشي دا زه مې نه پر کړی کان په خپل نه پر کړو نو دا راته پته شي چې دوسر څه دوی کې تاګ ما لري د پېپسي بوتل لرم دا کاټن کله نو کوښو خو له شکریا دا راغلم علي د پېپسي کارتن راوړو نو ویزه ډیر زیاته خوشاله او هغه یو لوی په شفا کې نو زموږ کور ولې نه دی خو کې مینه دې سپنه کې دا وته وانه خو مې دا ځان ته بزرګ مې دی سره کا د پېپسي او مې دې د یو سو خیمه ته ټټه نه سره دې نو دې چې کې دا د خوشاله دم چې دا ایران واغستو دا د تزخ به کو دا کومه خبره چې کوم اقم وګړه هغه یو پسو له هغه شي کوم نور الحمدلله موږ دومره نوکریا کړې او زه به ټول لا خپل کار کوم
جزام ايش انا انا من شيء جنون جسمك يوق داخل ايش غير ما زمان اساسا سوبر سوبر بس بس دو ما بقول شيء او بدي بدي ان شاء الله ترى زي من بوكي بتاس لو هو كل هو خام خا بس تبي كل هو في 2018 كي ما اساسا جمع او داخل شيء ما سرا ما دي الكشن كمشنا شهر استي ما تفتو بس بس ده موجود دي. كان الكشن كمشنا 2018 کې د 53 روپۍ غټه ستوري د شهدا واستاسو په فاتیکم او جواب بیا تاسو ورکوي ځکه چې مسلمان شان دا چې هغه نه پټه دی به ریشه وي دا به تاسو وایي کما د روغ وي په ما باندې لګي هغه چې د روغ وي په خو باندې پټ نه لګي او مخبر ته ورکوي بل منافقانو خبره ته ځو ته واځي منافق نه موږ مسلمانانو د موږ ایمان ده موږ باندې څنګه نو قران مونږ کم سره چې چا ته مت لګي هغه به د جهنم کندا کې با خېټه ولا ما کوي چې امنز هغه به الله پاک هغه لپاره کې سزا ورکړي چې په بل انسانيت باندې به مسلمانې ته مت لګولې نو به الله پاک هغه ته کوي بل ځای کې حضرت علي استاد نو کول له وی چې په یو انسان په مسلمان ته مت ورکړي دا اسمان نه دروند دی دا اسمان نه دروند دی ولا ما دا دغه کوي ویم ولا ما وای چ کوم انسان په بل انسان ته مت لګي الله پاک په جهنم کې چې خم خلق سوزي دا وو وینا دا وو ګندګي ورغون کی او دا انسان په پاره کې سوزي لکه عام جهنميان چې باندې سوزي په درې ګندګي کې سوزي یو خدای ته مت لګولو دا راغونه ده دا ته مت په ما باندې په 2018 کې اچھا چې لګیدل او الله پاک ولا سزا ورکړي دا او زه مسلمان ته سپک نه ګورم زه به انسانیت ته سپک نه ګورم او خدای پاک خپل ويم دي ځکه چې الله د تم ذلیل کول کوي او اخرت تم ذلیل کول کوي او زه ستاره سپای په دې کوم چې ټول نه خټ دي صاحب زما خپل ذلیل دي او زما د ټول نه خټ عدالت زما الله پاک عدالت دي راځي مې سپ یوازې زه ولاړ یم زما بچی به زما په کار نه راځي زما ورور به زما په کار نه راځي زما رشتہ دار به زما په کار نه راځي زما اس په نه راځي زما عمل به راځي زه مسلمان یم ما ته تربیت دې شي زه د علماء سره ناشې ما د علماء سره دې کړی چې زکه چې هغه بدترین انسان دی چې د دنیا لپاره خپل آخرت ته بړي نو زه د خپل دنیا لپاره د خپل ودې لپاره د عزت لپاره خپل آخرت نه تبا کوم چې زما چار ار روپۍ پاسا سو کې ځپ شي دا د پاره کې نو شې دې دا وګوره دا د چا هغه منافقین چې کوم الله او توحید الله رسول او توحید ته نه چې د جهنم کې سوزي دا چار عرب په 5 سال کې دلی کړی دي چې ما 4 روپۍ او 2018 کې ما چې وکړي زه ورته دا خبره کوم چې دا د الیکشن کمیشن کې دا پرتدي د تریپل کوروتا سيري تښو نو دا دروغ دي یا دا دروغ دي کدا دروغ زه دوی ته مکه د وکیل پیسې نه سره نه زه نه کوم کپرسکا د دیوال نه خو چې واسي او رولو باسي او په بلستان کې نه سي په فیسبوک باندې شي ورکه نو کوم او پیج نه زوب عدالت ته مونږ جواب ورکه په عدالت کې باندې مونږ جواب ورکه زه ته مستو پم او څو چې زله پیج نه د دیوال په شاته باندې وي دوی دي وہی دې په پیغمبرانو پورې دا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دوه جام سردار دي مونږ هغه خو خورو نه دا په بيبي باندې ته مت کېدل په پیغمبرانو ته مت کېدل په هغه سکونه کې زه تاسو سوال کوم چې دسی مکوي چې سره چې سبا دغه کې سوزي زره باندې په پکې څکه چې تبې خیال وای او چې سره غره ته خبرم کوي تاسو تاسو پکې سپول وای ته با صبر کې ځکه چې دا انسان نه زه ته تاسو انسان نه کنه کوی دا ولا ما سره کې نه ځکه چې ته مت له ګور ډیر سخت کومه لري او ته مت سره څو پر ګټیا کې ګور هغه کوم الله سزا ورکړي او ځکه نو سوچو سره کومه کې الله هم سزا ورکړي الله په اندر دا زره ولا ما وای غټ غټ ولا ما غټ غټ اېمان وای او تاسو ته ما دا خبرې شوې تاسو ته ولا ما سره کې نه کېري وسره یو خو دا خبره دغه دا خبره په مراد پسې دی غواړم ما خپل اساسو جواب ورکړم چې دا تاسو راشي عدالت شته انتخاب شته نیب شته حکومت زمانه حکومت د دې پوټې خلکو شي را دي چې ما غواړم وایي ما نه دي ثبوت راوړي دا خو د ټولو لپاره خبره ده چې موږ ته دومره ریږي چې الیکشن بیا د وکړي نو یو کس به نه هاله شي کېدې شي زه نه هاله شم او ما ته ټول خلک راشي او چې دا یو خبره زه ستاسو مخ کې دا وعده کوم کته یو خبر ریشه وخت ته کړه زه ول نن به خبرونه نن نه وځم کته خبره دروغ وخته زه خپل عوام ته
خاصة بسوات كم متسافيا سؤالكم منكم لا سوتر شو جدول المر مرجع تيام الكوري جدول المر سيد نخلق زان ساتي زكاة منابيك ده تكن نخلق زان ساتي كذا زستاس نفسي الكوري سافيا زان دي ساتي كذا نزلت أستم كذا ما وقتها نزلت تيما تزبا مخرة لطور كي بخير مسور كي او کو دا خدای دا پر داخلك دروغ وای بلایمونه لګوي د بل ته عزت بیزته ته پر خپل عزت سیو کوي نو زه تاسو ته سجیر خلکوته ایماندار خلکوته په دې ملک مهم خلکوته چې د دې خلکونه خلاصه دا په خر سور کوي مخور ته څنګه دا ما دې سو زه ان شاء الله تعالی مسلمان یم زه ورولې خورم زه سترنه خورم زه زمرود نه خورم زه دا کډورې خورم چې کوم چې په دې سیب کې بدل کټ کې مسمنه چې وکړ کې راځم او دا شپه په دغه قبر لا وزم او الحمدلله دو وصل او ينسل پاپړ نه ولور دو دوه بار ان شاء الله زمنګا مراسی زم چې په نستر سره ان شاء الله په پروز راځي نور خبرې وتا په دې شات چوک دی هغه ان شاء الله لا چې سو دوی او تاسو کول او چې سو بل کې څنګه دا بل اوس کانسپټ سره ویټینګ شو نو هغه وایي چې را لو كان كان سيلي على داكارو اسيلي راهو لي دوبري وي يا هو نايك هذا سيلي مني يا هو سيلي بلمره تو داو سيلي هو كان سمبيرو وداو بودي باك دوبري كو كلير كاتو بودي باك دوبري زردس